بسم الله الرحمن الرحیم. افغانستان په غرونو کې کلابند هیواد چې حدودا 3.5 میلیونه وګړي شپږ لکه او 25,803 متره کیلومتره مربع مساحت لري او همدارنګه د آسیا په سویل کې پروت هیواد دی. په ټوله ییزه توګه افغانستان یو ستراتیژیک سیمه بلل کیږي چې په لویدیځ کې له ایران، په شمال لویدیځ کې له ترکمنستان، په شمال کې له ازبکستان، تاجکستان او په شمال ختیځ کې له چین سره ګډه پوله لري. همدارنګه په لویدیځ سویل او سویل ختیځ کې له پاکستان سره پر ډیورنډ فرضي کرښه پروت دی. د افغانستان ګاونډ هیوادونو ته د ملامتیا ګوته په دې باندې نیول کیږي چې په تیرو 5 لسیزو کې د افغانستان په چارو کې مداخله کړې ده او د افغانستان په ناارامیو کې لوی لاس د دغه هیوادونو وو. همدارنګه استازه د اسلامي امارت د مشر د فرمان له لوري یو کمیټه جوړه سوې ده چې د دې کمیټه مشري د قومونو سرحدونو چارو سرپرست وزیر ملا نورالله نوري کوي او موخه د دې کمیټې د جوړښت څخه دا ده چې په سرحدونو کې کوم افغانان چې پراته دي هغوی ته معیاري خدمات وړاندې سي. مخکې تر دې د سرحدونو او قبایلو چارو معین ویلي وو چې د ګاونډ هیوادونو سره 60% ستونزې د تعامل له لارې حل سوي دي او د پاتې ستونزو د حل لپاره هڅې روانې دي. د افغانستان ګاونډ هیوادونه د افغانستان لپاره په تیر کې څه رول لوبولی ده؟ په سرحدونو کې د میشتو افغانانو ستونزې څه دي؟ څنګه کیدای شي د ګاونډیو هیوادونو سره ستونزې هوارې سي؟ نن پرې بحث کړه سره قدرمن میلمانه هم شتون لري. د سیاسي چارو پوه ښاغلی سمیالله احمدزی صاحب زموږ سره په سټوډیو کې شتون لري. همدارنګه د سیاسي او نظامي چارو پوه ښاغلی احمد خان اندړ زموږ سره د سکایپ له کړکې ملتیا کوي او تر څو شیبو پورې به د سیاسي چارو پوه ښاغلی مولانا عبدالجبار سنکزی صاحب هم زموږ سره په سټوډیو کې وصل سي. میلمنو ته په بحث کې ښه راغلاست وایم. اندړ صاحب، اجازه راکړئ زه بحث تاسو څخه پیل کړم. افغانستان او ګاونډ هیوادونه څنګه ارزوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ښاغلی صفت الله امید صاحب، ستاسو د خپرونې قدرمنو میلمنو هر یو مولانا صاحب ستانکزی که را حاضر شو راغی خبرونه ته، همداسې ښاغلي امازي صاحب ته او خپلو ټولو درنو او خوږو هیوادوالو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. په رښتیا هم لکه څنګه چې تاسو په سریزه کې ویلې، افغانستان د آسیا په زړه کې یو ستراتیژیک موقعیت کې پروت هیواد ده چې ویلی شو قانونه قانونه د خپلو ګاونډیو له لوري د تعرضونو، د لاسوهنې، همداسې زموږ د خاورې نیونې تر تاثیر لاندې راغلی ده او دوی هیڅکله هم زموږ سره ښه ګاونډیتوب نه دی کړی، بلکې زموږ د خلکو د بېوزلۍ او د ځینو تعرضونو چې هغه هم ګاونډیو شرایط او لارې ورته برابرې کړي دي، له دوی نه دوی ډېرې ګټې پورته کړې دي او حتی اوس هم دو مخې سیاست کوي، نه غواړي چې په افغانستان کې دغه راغلی امنیت نور هم ټینګ شي او د افغانستان سیاسي تعامل د نړۍ سره جوړ شي. تاسو وګورئ زموږ ګاونډ کې بې له چین څخه ټول زموږ همدینه نږدې هم ژبې هم کلتوره هیوادونه پراته دي، خو له بده مرغه چې درې کاله کېږي په افغانستان کې جګړه ورکه سوې، تعرضونه نشته، یو سرتاسري امنیت ده. د افغانستان اسلامي امارت سره سیاسي تعامل په بشپړه توګه نه ترسره کوي او په رسمیت نه پیژني. دا د دې ښکارندوی کوي چې دوی نه غواړي زموږ سره په ښه توګه سره دوستي وکړي، که نه یې په داسې حال کې چې یو جوړ آباد سرلوړی افغانستان زموږ د ټولو ګاونډیو په ګټه تمامېدلی شي. درست. ولی ښاغلی اندړ، زه غواړم بس بل سوال هم چې ابتدایي سوال بلکې داسې پیل کړم چې په سرحدونو کې زموږ د میشتو افغانانو یا هغلته چې افغانان اوسېږي د هغوی ستونزې څه دي؟ مننه کوم ښاغلی صاحب، تر کومه ځایه چې ما تاریخ لوستی ده او موږ یې ولیدل، زموږ تیرو ټولو حکومتونو ټول هغه فوکس یې په پلازمینه کابل او په نورو ځینو لویو کارونو کړي وو. زموږ په کلو بانډو کې، په ولسوالیو کې حتی لارو شتون نه درلوده، خلک ډېر له ستونزو سره مخامخ دي، صحي خدمات نشته، له حکومت سره کمې اړیکې وي. خو اوس لیدل کېږي چې د نورو حکومتونو په پرتله
طالبان لکلو لباندون راغلی دی او دا یو ډیر ښه کار ده چې زموږ کلیوال او کاری خلک سره یو کړي. تاسو وګورئ په دې ځینو یوټیوبي پروګرامونو کې زموږ خلک د خپلو ژبو د خپل کلتور نه ناخبره دي، خپل لباس نه ناخبره دي، او بل ولایت ځوانان یا خلک چې راځي دلته کابل کې په نورو لویو ښارو کې دوی ته ناشنا کاریږي. دا ولې؟ دا ځکه چې ټول حکومتونو یوازې کابل ته او ځینې نورو لویو ښارو ته خدمات کول. زموږ سرحدي ښارونه یا لرې میش پراته هېوادوال هم له ډېرو مرستو نه بې برخه وو. هغوی تاسو وګورئ که زه په ډېرو سرحدونو تللی یم، د پاکستان یا د ډیورنډ کرښې ته نږدې یم، داسې ایران سرحدونو ته او د ازبکستان سره مې هم لیدلي دي. که چیرې موږ اخوا وګورو ټول برقونه لري، روښانه دي، ښه کورونه یې کارېږي. او زما په خوار وطن کې ته په تیاره د خټو کورونه وران ویجاړ، په داسې حال کې چې دغه زموږ هېواد ټول وخت له اشغالګرو څخه له اجنبیانو څخه همدغو زموږ د سرحدي ولایتونو خلکو ساتلی ده، ډېره مېړانه یې کړې ده. زموږ اردو په هر وخت کې نشي کولی، لکه تاسو وویلې زموږ هېواد یو غرنی هېواد ده، ډېره داسې غرنۍ سیمه لري او ډېر ستونزې دي. مګر دغه ولس ده چې خپل هېواد یې له اجنبیانو ساتلی ده، د دوی لپاره باید په رښتیا هم ډېر خدمات وړاندې شي. هلته باید داسې له دوی سره کارونه وشي چې هغه د دوی د تعلیم، تحصیل، د کار لپاره او د نور هم د وطن پرستۍ د پالنې لپاره، د وطن پالنې لپاره راوبلي. هلته باید ډېر څه وشي تر څو زموږ ګاونډیان ونشي کولی زموږ په سرحدي ولایتونو کې وکولی شي ځان ته اجنټان پیدا کړي. زموږ هېواد تل له خپل افغانانو لار ورته شرایط ورته آماده کړي چې نور اجنبیانو یرغلونه کړي یا زموږ معدنونه چې لوټوي. د دې لپاره ډېر قوي ستراتیژیکي، استخباراتي، کلتوري، دینی همداسې د وطن په پالنې سره کار پکار ده چې له خپلو لرې میشتو د سرحدي ولایتونو کې له هغو وطنوالو سره وکړو. دا به زموږ ډېرې ستونزې راکمې کړي. له بل لوري د پاکستان په نامه هېواد چې د ډیورنډ د کرغړنې کرښې اندر صاحب اجازه مخته وخت راکړئ، زه بیا راوګرځېږم دې موضوع ته. دا له هندي برتانوي او له برتانیا سره شوې ده. اخوا د ډیورنډ اخوا چې هغوی خپله ازادي واخلي او وویني چې افغانستان آباد، موږ هم له خپلو وروڼو سره یوځای کېږي. ډېره زیاته مننه. داسې حال دی چې جګړې وي، زموږ وطن وران وي، اندر صاحب زما آواز لرئ؟ هم هسې ونه کړي. احمد زای صاحب خیر اوسې پروګرام ته. که څه هم په سرحدونو کې او همدارنګه د پاکستان سره پر ډیورنډ فرضي کرښه د افغانانو د ستونزو باندې د ښاغلي اندړ بحث وکړ، مطلب زه هم زه غواړم پوښتنه په یو بل اړخ کې وکړم. موږ کله چې په تیرو دوه لسیزو کې د پاکستان لخوا په کونړ باندې او همدارنګه په یو شمېر نورو ولایتونو باندې راکټونه راټوغېدل او همدارنګه هغه وخت چې د افغانستان سرحدونه تر ډېره پورې پر کنټرول کې د حکومت نه وو، تیری سویده افغان په افغاني خاوره باندې او د خاوره د مختلفو هیوادونو لخوا غصب سوې ده او نیول سوې ده، ستونزې څه دي دلته؟ هغه کلي او بانډه چې په سرحدونو کې پراته دي. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسې ته محترم اندړ صاحب ته او د ژوندون تلویزیون ټولو لیدونکو اورېدونکو ته السلام علیکم. هیله ده چې ټول روغ او جوړ اوسي. ګوري په سر کې لکه څرنګه چې د اسلامي امارت پالیسي ده چې له ټولو اړخونو سره ښې اړیکې غواړو، دا یو ځل بیا ثابته کړه چې امیرالمؤمنین یو هیئت وټاکه، یو ټیم یې وټاکه چې په سرحدونو کې له هیوادونو سره چې کومې ستونزې را پیدا کیږي هغه حل کړي. دا په دې معنا ده چې حکومت یا اسلامي امارت له همسایګانو سره د ستونزو حل ته د خبرو او ډیپلوماسۍ له ادرسه ژمن ده. دوهم بحث دا ده چې په دغه حیات به د سرحدونو سره پرتی سیمې چې افغانان دي هلته اوسیږي دوی له اولیه خدماتونه محروم دي. دا په دې معنی چې دوی اجتماعي عدالت ته ژمن دي چې په افغانستان کې عدالت باید تأمین سي، لکه څرنګه چې د ښار خلکو ته امکانات وړاندې کیږي په همدې قسم باندې اطرافونو تم باید ورسیږي، حتی سرحدونو سره یا پولو سره
چې کوم هیوادوال پراته دي هغو ته باید دا اسانتیاوې برابرې سي چې دا د اسلامي نظامونو اصل ده. کله چې د اسلامي نظام دعوه کیږي نو دغه موارد په بر کې نیسي. دا چې اوس امیرالمؤمنین دغه هیئت ټاکلی ده مونږ له دننه مننه کوو او دغه هیئت ته په دغو کارونو په مخکې وړلو کې له خدای تعالی نه توفیق غواړو چې دغه مسایل حل کړي. دوهم بحث د همسایګانو بحث د ګورې په تیرو 15 کلونو کې دغه جغرافیا د زموږ جغرافیا د لوی قدرتونو د تاړاک بحث دلته ډیر مطرح و چې هغوی راتله پر افغانستان باندې برید کړی دلته جګړې مخکې تللي د لوی قدرتونو سیالۍ وې دلته د همسایګانو سیالۍ وې. دلته اساسي بحث دا و چې دغو همسایګانو چې په تیرو 15 کلونو کې د افغانستان له جغرافیې څخه غوښتل دا ترلاسه کړي ول. هغه که د پاکستان غوښتنې وي هغه که د ایران غوښتنې وي. پاکستان و چې د افغانستان له اوبو نه استفاده کوله په افغانستان کې چې کوم حکومت رامنځته سوی و حتی که د تیرو 20 کلونو کې مونږ ګورو که له هغې نه مخکې ولاړ سو دوی دلته چې کوم حکومتونه حاکم ول له غربي بلاک نه دوی پیسې اخیستلې دلته کوشش کوو چې ورانه یې رامنځته کړي او لاسوهنه یې کوله هغه خپل ثبات یا هغه خپل امکانات یې د دې جینه ترلاسه کولی سول. همدارنګه که په تیرو 20 کلونو کې چیرې تاسې وګورئ نیمه کابینه د پاکستان له حکومت نه جوړه وه هماغه و چې کله حکومت سقوط وکړ نیمه کابینه په چارتر الوتک کې اسلام آباد ته لاړه. دا په دې معنی چې په فراخه اندازه باندې دوی دلته واک درلوده. همدارنګه که چیرې تاسې ایران وګورئ ایران دلته په افغانستان کې تر موهینه پورې تر وزیره پورې په لوړه کچه باندې په حکومتونو کې چارواکي درلودل افراد یې درلودل د دوی جاسوسان ول چې د دوی لپاره به کار کوو. حتی په 15 کلونو کې په فراخه اندازه دوی د موږ له اوبو نه مفته استفاده کړې ده او همدارنګه کوشش یې کړی ده چې خپل کلتور خپل لغاتونه افغانستان ته رادننه کړي خپل کلتور ته وصیت ورکړي. په افغانستان کې دغه موارد دوی په تیرو کې ترسره کړي. که چیرته لاړ سو د منځنۍ آسیا هیوادونو ته حتی که تاجکستان ته ورسو نن که مونږ تاسې وګورو چې تاجکستان د په افغانستان کې زموږ د تاجک ورونو چې زموږ ورونه دي دوی د مشري دعوه کوي دوی پر دې باور باندې دي چې مونږ د هغوی حقوق غواړو. لهذا چې د هغوی حقوق په افغانستان کې تامین دي په لوړو چکو باندې په افغانستان کې مقرر دي هغوی خپله نه غواړي چې تاجکستان د دوی نمایندګي وکړي. خو تاجکستان نن هم دا هڅه کوي د منځنۍ آسیا هیوادونه نن هم دا هڅه کوي. دغه هیوادونه چې کوم څه یې په تیرو 20 کلونو کې ترلاسه لاسه کړي دي په دیو باندې د اسلامي امارت لرا تک سره یو دم قطع سوي. نوی حکومت چې راغلی دغه موارد یو دم پر دوی قطع سوي دي. نو ځکه کوم یو وایي چې د ټول شمول حکومت ځینې وایي چې دا خاوره دې مونږ پر ضد باندې کارول کیږي تر څو نړیوال مونږ سره د تعامل نه وساتي. دا هغه موارد دي چې دوی کوشش کوي چې هماغه څه په تیرو 15 کلونو کې دوی ترلاسه کړي دي هغه اوس هم ترلاسه کړي. دوی پر همدې فکر باندې وو دغه زمونږ ګاونډی پاکستان پر همدې فکر باندې وو لکه څرنګه چې د ډاکټر نجیب حکومت سقوط سو دلته مجاهدین راغله یو ستونزې دلته پیښې سوې په افغانستان کې ټانګونه کباړ سول په افغانستان کې وسایل کباړ سو دا د کباړ په پا پاکستان باندې خرڅ. دوی بیا هماغه توقع درلوده که چیرې اسلامي امارت حاکم کیږي دلته د امریکایانو 15 میلیارد ډالر وسله ده دا باید کبار سی دا باید پر دوی باندې مفت خرڅ سی او دا باید د دوی هیواد ته انتقال سی. خو که چیرې مونږ وګورو هغه وسایل چې ځینې خراب و دغه بیرته ترمیم سول هغه په افغانستان کې وساتل سول. حداقل که چیرې دوی سره د مونږ جګړه رامنځته کیږي له هغو وسلو د دوی په وړاندې استفاده کوو چې دا دوی ته د منلو نه ده. نو اساساً د بحث دا ده چې دغه هیوادونه خپلې غوښتنې درلودلې د هماغو غوښتنو په اساس باندې اوس هم غوښتنې لري بغض کینې نیولې دي او دغسې یو خپلواک نظام چې د دوی په څنګ کې همسایه پروت د افغانستان په جغرافي دوی نه مني یا دوی نسي برداشت کولی ځکه همدا اوس هم منځنۍ آسیا هیوادونه که څه هم د موږ د خوانه ورته خطر نه ده د قشتېپې په کانال باندې دوی له موږ سره ستونزه لري ستونزه پیدا کوي. همدارنګه که چیرې تاسې پاکستان وګورئ د کونړ په سیند باندې دوی له موږ سره ستونزه لري. دوی همدا وایي چې د کونړ په سیند د بند نه جوړېږي دا اوبه د موږ د مفتره رواني ځکه په تیر کې دا در ترلاسه کړي. نو اوس یو دم قطع سوي دي همدغه د یو دم قطع د دې باعث ګرځېدلی چې ټول همسایه هیوادونه په یو دم د افغانستان د حکومت پر ضد باندې راوپارېږي. او دوی که چیرې تاسې د ایران د پاکستان د دوی خبرې واوري دوی وایي چې مونږ یو اتحاد هم رامنځته کړی ده د همسایګانو که چیرې اسلامي امارت سره تعامل کیږي په جمعي ډول باندې به کیږي او که نه کیږي په جمعي ډول باندې به نه کیږي. دوی دغه تړون هم په خپلو منځونو کې لري چې په جمعي ډول باندې له مونږ سره تعامل وکړي او که تعامل ونه کړي. ډېره زیاته مننه کوم اندر صاحب. زموږ ګاونډ هیوادونه ایران د ترکمنستان د ازبکستان د تاجکستان د چین د او همدارنګه پاکستان د افغانستان ګاونډ هیوادونه دي.
دی هیوادونو ته په کتو او د دوی تیرو سیاستونو ته په کتو سره فکر کوئ سرحدي سیمې هغلته افغانان د یو حکومت د داخلي امنیت همدارنګه د بهرنیو کړي د مخنیوي لپاره څومره ستراتیژیک سیمې بلل کېدلی سي؟ ډېره مننه ښاغلی امید صاحب. لومړی خو به دا وایي چې افغانستان یو تاریخي هیواد ده. زموږ دغه هیوادونه چې تاسو یاد کړ نږدې اویا کله تاریخ لري. که موږ وګورو پاکستان ته چې د حضرت محمد ظاهر شاه په وخت کې جوړ شو، همداسې ایران مخکې یو فارس یوه سیمه وه، نوم یې اویا کله مخکې کېښودل شو د ایران په نامه. هغه هم زموږ د نژاد چې آریایان دي د هغو نوم یې غلا کړی دی، په داسې حال کې چې هلته ډېر مختلف قومونه دي، ټول آریایان نه دي، ډېر کم ورغلي وو. زموږ تجاران چې بیا هلته پاتې شوي دي او دا ژبه هم زموږ ده ورغلې، دري په فارسي یا فارس منطقه باندې اړولې ده. او همداسې ترکمنستان یو کوچنی هیواد ده. له دې درې واړو سره موږ جغرافیوي ستونزې لرو. زما پنجدې روسانو، تزاري روسانو په جبر سره په ترکمنستان پورې محول کړه. ډېر غټ ولایت هم ده، هغه ټول افغانان دي. همداسې زموږ سیستان و مشهد د خراسان ولایت د انګریزانو نه مخکې ایران استفاده وکړه، زموږ نه اخیستي. دا زموږ خاوره ده، دوی هېڅ تاریخ نه لري. که موږ وګورو له اټکه پورې د پاکستان سره زموږ خاوره ده. دا ستونزې به کله حل کېږي چې په افغانستان کې یو قوي افغاني اسلامي حکومت نور خپلې پایې ټینګې کړي؟ زموږ لپاره مهمه دا ده چې په کور دننه خپل دغه جګړه ځپل هیواد او ټولنه خلک چې 15 کاله له مختلفو ستونزو سره مخامخ شوي دي، ځینو ګاونډیو ډېر خوبونه لیدلي وو او ډېرې هڅې کړي دي، زموږ په خاوره کې وړاندې راغلي دي، زموږ هر څه دوی ته په وړیا توګه ورتل، زموږ په خلکو کې اجنټان پیدا کړي دي. زه باور لرم چې که چیرې موږ سره یو کېږو، یووالی کوو او دلته درست هیڅ داسې ګاونډی او زبرځواک لکه د تاریخ په اوږدو کې چې نه دي کړي په افغانستان حکومت کې نشي کولی چې لاسوهنې او حکومت کې دا اړه لري. اندر صاحب زما سوال مو که اخیستلی وي. بله اندر صاحب زما سوال مو که اخیستلی وي، ما د سیمو پوښتنه وکړله چې د سرحدي سیمو کې هغلته نږدې سیمې نورو هیوادونو ته لکه څنګه چې بحث وسولو تاجکستان ته، پاکستان ته، ایران ته، دغه درې هیوادونه چې د افغانستان په داخلي مسایلو کې ډېر تورن کېږي او چې دوی د افغان حکومت په چارو کې لاسوهنې کوي او د افغانستان ثبات نه غواړي، دغه سیمې څومره مهمې دي او هغلته پراته خلک فکر کوي څنګه باید واوسیږي چې حداقل هغه ستونزې چې د سرحدونو نه موږ ته راځي مخنیوی وسي؟ زه راتلم دې موضوع ته. ما په سر کې سریزه تشریح ورکړه. دغه درې وړو هیوادونو کې چې تاسو کومې سیمې یا هغه پولې یادې کړې، موږ له دوی سره ډېرې تجارتي او اقتصادي فرهنګي اړیکې هم لرو. زموږ هلته دروازې دي، ګمرکونه دي. د همدې لپاره زه ډېر خوشحاله یم چې داسې یو کمیټه د افغانستان د اسلامي امارت د امیر المؤمنین په رهبرۍ سره، د دوی په لارښوونې سره د سرحدونو چارو ټاکلې ده. دا به ډېر هسې کارونه وکړي، نواري به راولي، تر څو په دې سیمو کې زموږ ستونزې هم له دوی سره حل شي او دوی هغه تورونه چې لګوي چې له افغانستانه دوی ته ترهګر ورځي په داسې حال کې چې دوی خپله ټول د ترهګرو مرکزونه لري، که پاکستان ده او که ایران ده. همداسې تاجکستان نوم په نړیواله سطح اوس بد ده چې داعش د دوی له خوا څخه هلته روزل کېږي، همکاري ورسره کېږي. زموږ ډېرې ستونزې حل کېدای شي. دلته زموږ خلک هم دا مظلوم خلک چې ما لیدلي هلته له ډېرو ستونزو سره دي، که چیرې دوی ته حکومت مرستې وکړي او الیا کومکونه ورته ورسوي، د دوی د ژوند چارې سمې شي، هلته تعلیم تحصیل وي، نه به له دوی نه اجنبیان یا ګاونډیان د جن په توګه استفاده وکړي او نه به پرېږدي چې خپلې د خاورې ته دښمن راداخل شي او یا هم بده سترګې ونیسي. زموږ لپاره دغه سیمې ډېرې مهمې دي. د دې لپاره باید نور کوټلي ګامونه هم واخیستل شي او دا به نړۍ ته هم روښانه کړي چې افغانان ترهګر نه، بلکې موږ خپل سرحدونه له ترهګرو او د ګاونډیو د ظلم او د هغو لاسوهنو قاچاقبرانو نه ساتو. د افغانستان نوم یې
د تاریخ په دوه کې مبینو د مخدره موادو د قاچاق د نورو ترګرو مسایل ترګري مسایل په نوم ډیر بد کړی په داسې حال کې چې افغانستان نه د سلاو فابریکې لري نه پریخي چې اقتصاد هم دومره قوي سي او نه هم د مخدره موادو د ایروینو فابریکې لري ټول په ایران او پاکستان او په نورو وادو کې دي دا ظالمانو زموږ د افغانستان د جګړیز او سیاسي خراب وضعیت ته په دې بنسلو کلونو کې دومره استفاده کړې ده چې په رڼو سترګو نړۍ ته خارو شینی او وای چې دا افغانان دي چې هم ترګر دي هم قاچاقبر دي دغه ګاونډیان دي د دې د مخنیوي لپاره بهترینه لار همداده چې موږ خپل سرحدي ولایتونو کې ډیر کار وکړو حتی هلته باید زموږ ډیر کشفي ارګانونه هم وکولی شي چې د خپلو بودیجې نه استفاده وکړي ښه افغان زلمیان د اجنټانو په توګه استفاده کړي ځکه په ټولو سرحدونو کې موږ نشو کولی چې سرحدي پوستې ولرو او زموږ اردو په ټولو خطو په پولو باندې پرته وي بلکې دا افغانان دي چې روحیه یې باید عالي شي ډېره زیاته مننه کوم ښاغلی اندر احمدزی صاحب ګاونډ هیوادونو افغانستان ته ضرر رسولی ده آیا ګاونډ هیوادونه د افغانستان لپاره خطر ده او که افغانستان د دوی لپاره خطر ده چې وخت نه وخت همدغه ادعا هم د افغانستان ګاونډ هیوادونه کوي چې مثلا یا د ترهګرۍ موضوع مطرح کوي یا د مخدره توکو موضوع مطرح کوي یا هم د هغه ډلو ټپلو موضوع مطرح کوي چې د دوی په خلاف دي یا مثلا د خپل مسلمانۍ او عقیدې لپاره مبارزه کوي وایي چې په افغانستان کې شتون لري ښه دلته بحث دا ده چې ځینو هیوادونو ته مونږ فلحال په دې درې کلو کې خطر یو او زیاتره برخه یې مونږ ته خطر دي هغه څنګه هغه دا څنګه که ځینې هیوادونه دلته چې دي مونږ په څنګ کې پراته دي دا پروژې دي دا د پروژې په شکل باندې رامنځته سوي دا په دې جغرافیه کې باید ځینې کارونه ترسره کړي مثلا کوم کارونه مثلا پاکستان باید دلته قاچاقو ته پرمختګ ورکړي څه قاچاق ته مواد مخدر انساني یا مواد مخدر ته دغه مواد مخدر باید د روسانو د چینایانو تر لمنې ورسیږي چې دا د امریکا پروژه ده چې امریکایانو ته ورکړي دوهم د داعش باز باید دلته ګرم وساتي داعش باید دلته غټ کړي د داعش له ادرسه باید روسانو چینایان نارامه کړي په دغه اساس باندې هغوی پرې نږدي چې موږ سره تعامل وکړي اوس دغه حکومت دوی ته خطر ده خطر ځکه ده چې د په کلي معنا باندې دلته مخدره توکي بند کړي نو د ده پروژه نه عملي کیږي دوهم داعش دلته ځپلی سرک هم نه لیدل کیږي دی پروژه نسي مړی کله چې دی د خپل بادار چې د امریکا لخوا رامنځته سوی پروژې مخکې وي نسي بیا هغه امکانات چې ده ورکول هغه نه ورکول کیږي نو ځکه مونږ خطر احساسوي چې دا جو حکومت مونږ لپاره خطر ده خطر په همدغو نقطو کې ده که چیرې دغه دوه نقطې دلته حکومت نه کنټرولولې بیا دوی ته مونږ خطر نه ورته پېښوو اوس دلته مونږ د ملي منافعو په اساس باندې د خپل هیواد په اساس باندې چې کومې ګټې لاسته راوړو دا دوی ځان ته خطر بلي یعنی خطرې بولي چې دا د مونږ لپاره خطر ده نو ځکه په دغه اساس باندې چې اوس دوی رامنځته سوي دي او دغه پروژې که مخکې وي نسي دوی تغذیه کیږي نه د بهرنیو لخوا پیسې نه ورکول کیږي پر دوی باندې پیسې بندیږي بیا امریکا ته دغه پروژه کارآمد نه ده نو هغوی څه کوي چې 240 میلیونه نفوس له سیاسي او اقتصادي لګانه کنټرول کړي اخر نهایت به څه کوي نهایت به تجه کوي د پلان د اروپا او د امریکا پلان د اروپا او د امریکا دا ده چې د دوی پروژې مخکې بوزي اوس دلته پروژې به کارآمد نسی اوس پروژې مخکې نسی وړي پروژې چا بندي کړي حاکم حکومت بندي کړي ځکه چې نه دلته مخدره مواد ته اجازه ورکړي نه قاچا نه داعش ته اجازه ورکړي نو کومه بلې ډلې ته اجازه ورکړي چې د نورو هیوادونو په ضد باندې کار ولسی دلته طرف د امریکا د شرقي بلاک او د غربي بلاک ده چې هغوی کوشش کوي د پاکستان په اساس باندې دا پروژې مخکې بوزي په د افغانستان د جغرافي نه خو اوس دلته دا پروژې مخکې نسی وړلای پاکستان نو اوس غرب او امریکا هم نسی کولای چې 240 میلیونه نفوس په اقتصادي لحاظ کنټرول کړي نو ځکه به د دوی د تجزیه طرف ته ځي کله چې دوی تجزیه کوي بایسي کوم ځای رامنځته کیږي هغه پروژې دي چې دلته مخکې نسی وړي دا د دې باعث کیږي چې دوی باید تجزیه سي ځکه چې 230 میلیونه نفوس خو ډیر زیات ده د سیاسي اقتصادي نگاه د دې کنټرول ډیر مشکل کار ده کله چې دا تجزیه کیږي نو بهرنی استخبارات به بیا د دوی یو کوچنی برخه د ځان لپاره ساتي چې عبارت بل پنجاب نه تر څو د خپل دغه سیمو خپل لپاره وکړي لکه اوس چې ټول پاکستان کاروي
نو هم دغه اساس ده چې د مونږ جغرافیه دوی د ځان لپاره خطر ګڼي، مشکل ګڼي، دغه حکومت البته دوی خطر ګڼي، دغه فعلي حکومت خطر ګڼي. کنه په تیر کې حکومت دوی پروژې په ډیر ښه شکل باندې مخکې تللې، که دا سبا ته پاکستان ته اجازه ورکول شي غوی خپل پروژې دلته مخکې بوزي، هیڅ مشکل نشته. بیا مونږ دوی لپاره خطر نه جوړو، خطر په همدغو نقطو کې ده. دوهم بحث دا ده چې دا یو اسلامي حکومت ده، هلته نظام سیکولر ده خو خلک مسلمانان دي، او دلته اسلامي نظام حاکم سوی ده. دغه اسلامي نظام دوام کوي، لدوی نه پکې فقر کمه کچه کده، خلک پکې هوسا دي. هغه فقر چې په پاکستان کې ده اوس نسته، هغه ستونزې چې په پاکستان کې دي په افغانستان کې نسته. نو د اسلامي نظام په اډانه کې دغه موارد رامنځته کیږي، دغه موارد چې دوی نه لري، نو دلته خلک د دوی پر ضد باندې راپاسول کیږي، ځکه هغوی هم هلته مسلمانان د اسلامي نظام غواړي، د اسلامي نظام غوښتونکي دي. او دغه څه د افغانستان له جغرافیې نه اخلي، له دغه حکومت نه قیاس کوي چې دلته یو اسلامي نظام ده، یو اسلامي حکومت ده، اسلامي اوامر دي. موږ په پاکستان کې ولې نسو کولای چې اسلامي حکومت حاکم کو، اسلامی نظام راوړو؟ چې لږې جملې نه مونږ ګورو ٹی ٹی پی پاکستان کې فعالیت کوي، او د پاکستان د خلکو له ډیر ملاتړ نه برخمن ده، ځکه چې ٹی ٹی پی په پاکستان کې د اسلامی نظام غوښتونکی ده، اسلامی نظام غواړي هلته. نو ځکه خلک د ٹی ٹی پی ملاتړ کوي، او د ٹی ٹی پی نشي کنټرولولی. ولې نشي کنټرولولی؟ ځکه چې خلک یې ملاتړ دي. که چیرې خلک د ٹی ٹی پی ملاتړ ونه کړي او د اسلامی نظام غوښتونکي ونه اوسېږي، بیا ٹی ٹی پی هلته فعالیت نشي کولی. دلته ٹی ٹی پی ته په کورونو کې خلک ځای ورکوي، په کورونو کې اکمالات کیږي، په هغو کورونو کې دوی اوسیږي، هغوی هلته ورته ډاکټران راغواړي. نو همدغه وجه ده چې پاکستان نه امنی تصور کړی، او پاکستان دغه موارد له داسې یو اسلامي نظام نه چې د ده پروژې پکې نه مطرح کیږي خطر یې ځان ته احساسوي. دوهم بحث هغه هیوادونه دي چې مونږ د هغوی لپاره دوی د همیش لپاره د مونږ لپاره خطر جوړ کړی، په هغې کې بیا همدا پاکستان د تیرو شلو کلونو او پنځه څلوېښت کلونو کې وګورو، دوی د مونږ لپاره تر ټولو خطرناک هیواد و. مثلا امریکا چې راتله لاره چا ورکوله؟ دلته په کونړ باندې توغندي چا راویستل؟ په پکتیا کې چا خلک وژل؟ دا ټول چې دي دا چا کول؟ دا دوی ترسره کول، د دوی وو. دغه بله ورځې مهاجرین نه راویستل؟ په دې مهاجرینو باندې دوی څومره ظلم کوو؟ دغه ظلم ولې دوی کوو په دې مهاجرینو باندې؟ په هغو مهاجرینو باندې چې په تیرو پنځه څلوېښت کلونو کې تقریبا د دوی په هیواد کې اوسېدل، دوی د موټروی چښتن سول، دوی د اټوم چښتن سول، د دوی ښارونه فراخ سول، خو د هغو پر ضد باندې راوکارول سول، ځکه چې دوی ته پروژه ورکول کېدله چې هغه دوه پروژې باید مخکې راسي، دلته فقر راسي، دلته بېوزلي راسي. او دغه فقر د دې لامل وګرځېږي چې خلک د حکومت پر ضد راوپارېږي، یا دا خلک هغو شریرو عناصرو سره یو ځای شي چې د هغوی په نفع او د افغانستان په تاوان باندې کار کوي. نو دغه موارد چې دوی د مونږ پر ضد باندې په تیرو پنځه څلوېښتو کارونو کې کارولي، او دا چې مونږ د دوی پر ضد باندې کارول کیږو، دا دوی مونږ ځان ته د ضد په سترګه باندې ګوري. کنه اصلا خو مونږ د دوی جغرافیې ته نه ننوتي، مونږ خو د دوی پر ضد باندې کوم کار نه ده کړی. هغه موارد چې مونږ دوی ته دلته کنټرولوو، د هغه په واسطه چې د پیسې پیدا کولې، دی مخکې ته د انکشاف کوو، دا چې مونږ په خپل جغرافیه کې د خپلو ملي منافعو په اساس باندې نه پرېږدو، دا د افغانستان د خلکو ګټې دي، او دا هم اصول هم داسې دي چې خپله جغرافیه خلک امن ساتي. دغه حالت دوی ته مشکل جوړ کړی ده، او ځکه مونږ د مشکل په اساس ځان ته ګوري. د افغانستان د وخت حکومتونو آیا دوی ته ګټه رسولې؟ ګورې، د افغانستان د وخت دغه مخکې ما پر دې بحث وکړو چې په تیرو شلو کلونو کې دوی په فراخ اندازه باندې دلته اپوزیسیون درلوده، چې نوم هلته وتښتېدله، اوبو استفاده کوله، په حکومت کې ونډه درلودله، کسان یې درلودل، له دې جغرافیې نه استفاده کوله، له غرب امریکان یې دې په واسطه پیسې واخیستې چې دوی ته لاره ورکوله. دا خو مفته نه راتله، دوی ته پیسې ورکولې، دوی د پیسو په اساس باندې دلته راتله. نو دا هغه څه و چې ګټه ولیده په تیر کې. په تاجکستان کې په وخت کې ډېر نارمي او د عبیدالله د حکومت د وخت، بیا د افغانستان د وخت مسؤلین هغه ته تللي دي او مسئله یې خلاصې کړې ده. همدارنګه د پاکستان کې د اشغال مسئله چې کېږي د شوروي دغه وخت نه، فکر کوي په دغه شکل باندې کومې ګټې دوی ته رسېدلي؟ ګورې، هغه وخت چې تاجکستان کې ستونزې وې، کورنۍ جګړه پېښه وه، بیا دې جینا د حاکم حکومت د هغوی په وړاندې صلح وکړه، خو هغوی له همدې نه استفاده کوي. تاسې وګورئ، تاجکستان نن له همغې نقطې نه استفاده کوي. هغه وایي چې له افغانستان نه کوم کسان راغلي وو، د مونږ تاجک کورونه، یا مثلا د برهانالدین رباني سي په مشري چل ته څوک تللي دي، دوی غونډې کولې، دوی هغوی ځان ته نږدې ګڼي. دلته کوشش کوي چې د قومونو ترمنځ بې اتفاقي ته وي، یعنی هغه ښه چې دوی سره سوي هغه بیرته په بد باندې منجرا کوي. کوشش کوي چې دلته بې اتفاقي ته لمن ووهي. او دا چې روسان راغلي وو، هغو ګرم اوبو ته ځان رسوو، او هغه د پاکستان هند جغرافیې ته دوی ځانونه رسول، د افغانستان له جغرافیې نه دوی دلته ګیر پاتې شو. دا د مونږ وجبه وه چې هلته جنګېدو، یعنی مونږ د دوی د منافعو په اساس باندې نه یو جنګېدلي. صحیح ده چې ځینې کسان به
بول دی دوی جاسوسان بول دی دوی خلق بول چې دی دوی لپاره جنگیدل خو عام افغانان هغه چې په دې جګړه کې شهیدان سول هغه چې جګړه تر سره کړه هغه د افغانستان د ملي منافع او د اسلامي ارزښتونو په اساس جګړه کوي. اندر صاحب موږ پر پاکستان باندې بحث وکړلو چې په تیرو څو کلونو کې تیرو څو لسیزو کې څه ترسره کړي دي او پلان یې څه ده ستراتیژیک عمق، ولې پاتې شو ایران او تاجکستان؟ دغه دوه هیوادونو د افغانستان سره څنګه ارزوئ؟ په تیر کې څه ترسره کړي دي او دوی اوسنی پلان د افغانستان لپاره فکر کوئ څه ده؟ د ثبات غوښتونکي دي که نه هم د بې ثباتۍ؟ مننه کوم. ما ته د پخواني ولسمشر ښاغلي کرزي خبره را یاد شوه چې موږ هم باید ځان دومره قوي کړو چې په نورو باندې وکولی شو، خپلې خاورې ونیسو او دوی هغه اشغال پرې وکړو. ولې موږ نه قوي کېږو چې ټول وخت موږ نالش کړو له دغه ګاونډیو نه چې دا موږ پورې اړه لري؟ ښاغلی امید صاحب چې بیا یادونه کومه، د افغانستان اسلامي عمر درې کاله کېږي جګړه یې ختمه کړې ده، اشغال نشته، قربانیان یې ډېر ورکړي. په افغانستان کې باید یو داسې عامه قبول حکومت چې ټول افغانان دا سیاسي نه خپل کړي. ولې زموږ افغانان ایران کې پراته دي لغې نه دوه څنډنې کوي؟ ولې پاکستان اوس نورې لوبې هم شروع کړي، مجاهدین ځینې پخواني مشران یې په غېږ کې نیولي دي؟ همداسې تاجکستان دا څه دي؟ که چېرې موږ ځان جوړ کړو دوی هېڅکله نه شي کولای. که چېرې موږ سیاسي تعامل پیدا کړو، زموږ حکومت په رسمیت وپېژندل شي او دلته یو داسې حکومت دي چې اساسي قانون لري، بهرنی سیاست او کورنی سیاست یې واضحا افغانانو ته معلوم شي او جهانیان ورباندې پوه شي. که څه هم زه اوس ډېر خوشحاله یم، ډېر منتقده مې هم په ځینو چارو کې په اسلامي امارت، مګر ډېر یو ښه سیاست یې غوره کړی ده چې دغه ګاونډیان یې په چیغو راوستي دي، نارې سوري وي، خو دوی ورته وایي چې وروره زما په هېواد کې امنیت ده، زما خاوره ستا په ضد نه استعمالېږي، ټوله نړۍ ویني چې دلته نه ترهګر شته، ټیکنالوژي مخکې ده، استخبارات هم مخکې دي، مهرباني وکړئ راځئ، ولې تښتېدلي سفارتونه هم راولئ، هر څه نږدې وڅارئ. دا سیاست یې زما ډېر خوښ ده، ډېر یو افغاني اسلامي خبره ده چې دوی ورته وړاندې کړې ده. زموږ دا ګاونډیان چې تاسو یاد کړل، نور باید موږ له دوی نه ونه ډار شو، دا د دوی ستونزې دي. موږ خپل حکومت باید قوي کړو او دوی چې څه نارې وي هغه د دوی ستونزه ده چې پخوا مخته شوي دي، دلته د خپل خوښې لاسپوس یې مقررول او ځینې لاسوهنې یې کولې، راکټونه یې ویستل، وړاندې راتلل او د فرمایشي حکومتونه یې غوښتل. زه فکر کوم نور د دوی هغه وخت تللی ده او واک د افغانانو په لاس کې ده. دلته نه امریکایي اداره کوي، نه روسۍ او نه بل کوم اروپایي هېواد، دلته د افغانانو واک ده. موږ له دوی سره ښې اړیکې غواړو، را نږدې دي شي، سیاسي او ډیپلوماتیکې اړیکې دې سمې کړي، دا د دوی په ګټه ډېرې تمامېدای شي. درست. ولی اندر صاحب، دا خبره د اسلامي امارات مختلف چارواکي هم کوي چې موږ د سیمې د ټولو هېوادونو سره، بلخصوص د همسایه هېوادونو سره، د متقابل احترام د فضا په جوړښت کې ښې اړیکې او نیکې اړیکې غواړو. ولې دلته مهمه خبره د همدغه هیوادونو لخوا ده چې دوی د افغانستان لپاره څه کوم سیاست لري؟ تاسو تاجکستان ته که چېرته وګورئ، د هرات امنیتي ناسته، همدارنګه نورې ناستې دوی ځای ورته ورکړ او هغلته ناست ترسره شول، مختلف چارواکي هغلته دي، حتی هغه یو شمېر ډلو ټاپلو دفترونه هم په همدغه هیواد کې ځای ورته ورکړل شوی ده چې د اوسني نظام مخالفت کوي. راځم اول ستاسو تېرې پوښتنې ته. د پاکستان په پرتله ایران موږ ته ډېرې ستونزې پېښې کړي دي، ډېرې لاسوهنې کړي دي، غوښتل یې چې خپله ټرمینالوژي دلته عملي کړي، د قومونو په منځ کې، د مذهبونو په منځ کې تعصب پراو، اوس هم دوه مخی سیاست کوي. کله چې خپلې منافع په نظر کې ونیسي، بیا په هغه وخت کې اسلامي عمر سره ښې اړیکې ساتي، او کله چې موږ لږ اوبه ورباندې بندې کړو او یا هم د دوی له خوښې نه کوم بل هېواد سره اړیکې ونیسو، بیا د دوی بیا نارې وځي چې دلته ټول شمولي حکومت نشته. په داسې حال کې چې د پاکستان، د ایران چارواکو ته شرم پکار ده. تېره ورځ هم د خارجه وزارت یو استازي اعلان کړی چې موږ د اسلامي عمر سره ښې اړیکې غواړو، خو دوی د ټول شموله فراګیره حکومت جوړ کړي. شرم ورته پکار ده چې په ایران کې یو مستبد اخوندي رژیم ده چې هلته د ټولو قومونو، چې څلوېښت سره فارسان دي، نور عربان، آذریان، کردان، بلوڅان او نور واړه کردونه لکه کردان غوندې، د دوی حقوق یې د پښو لاندې کړي. په ځانګړي ډول د شپږویشت میلیونو سنیانو حق ترې اخیستی، د جوماتونو جوړولو حق نه لري،
جماعت نشي کولای تعلیم دین ذکر په دستونیانو نشته خو غي باندې ظلمونه دي وژنې دي دا دوی ته شرم کار ده چې زمون په یواد کې داس یو حکومت دی دوی په خوښه غواړي که داسې وي نو موږ هم دوی په یواد کې یو تور شموله حکومت غواړو په افغانستان کې افغانان له جګړې ستړي دي افغانان ډېرو ستونزو سره لاس په ګرېوان دي موږ هم قبول حکومت غواړو زموږ هر رور چې که هغه زموږ سیکان رونه هم په واک کې چې دغه وطن وران ویجاړ وطن له دغه حالت وباسي او جوړې کړي او دغه امنیت ټینګ کړي راځم تاجکستان ته تاجکستان تر اوسه نیمه ازادي اخیستلې 50% له روسیې نه روسیه هم دوه مخی سیاست کوي زبرځواک ده د امریکا سره غواړي د افغانستان د جغرافیې او د افغانستان له اوسني وضعیت څخه ګټه پورته کړي او له هغوی سره ډغرې وي د امریکا او له اروپا سره چې اوس په ګرمه جګړه کې په اوکراین کې سره مخامخ ده او غواړي چې یو بله کړکۍ خلاصه کړي دا یو هم زموږ د تره زامن نه دي تاجکستان یو وړوکی هیواد ده چې هلته په واضح ډول دیکتاتوري رژیم ده امام علي رحمانوف دا 10-15 کاله کېږي چې په زوره د روسانو په زور په خلکو واک چلوي د خلکو کلتور ته احترام نه لري حتی د اسلام دین ته احترام نه لري خلک اسلامي نومونه نشي کولای د کعبه شریف زیارت هشت نشي تلای اول ته ډېرې ستونزې دي دوی څنګه کولی شي چې موږ ته فرمایش راکړي دوی زموږ د خلکو د بریا او د مبارزاتو له لارې نیمچه ازادي اخیستله او دا حق نه لري افغانان په خپل هیواد کې ټول سلسله نه دي افغانان هیڅکله هم د اجنبیو په مقابل کې به اتفاقی نه غواړي بلکې همیشه متحد دي دلته نه تاجک سته نه پښتون نه ازبک نه هزاره نه ایماق نه سیک نه پښتون دا ټول افغانان یو دوی به دا خوبونه لیدلي ځینې لاسپوسي پخواني د دوی القبګوش او غلامان ورغلي دي په هغو دې نه ناجېږي هغه د افغانستان نه رټل شوي خلک دي هغه خپل قومونه هم نه غواړي هغوی ولیدل چې دوی په استرالیا او امریکا او په تاجکستان او ترکیه کې بلډنګونه جوړ کړه او دا خوار غریب ولس یې دلته پرېښوده آیا دوی ته به یې خپل قوم اجازه ورکړي چې بیا راشي تاجکستان که چیرې واقعا زموږ سره ښې د ورورۍ د ګاونډیتوب سیاسي اقتصادي ډیپلوماتیکې اړیکې غواړي له دغه راز ګوتڅندنو چې زور یې نه رسېږي د بادار د خپل روسي بادار په زور باندې ځینې پروژې له دې نه دې لاس واخلي دا د دوی لپاره هم ډېر ګټور تمامېدای شي او افغانستان خو هسې هم اوس له هغه وختونه وتلی چې سلامت اوسېږي اندر صاحب بخښنه غواړم هر هیواد افغانستان ته د مستو د کټوې خیال کړی وه او هر پیشي به راته دلته به مصیب کې څټلې هغه وخت تېر شوی افغانستان خپلو چښتنانو ته لاسته ورغلی خو موږ هیله من یو چې اوسني حاکمان او اسلامي امارت نورې هلې ځلې وکړي چې تر هغو دغه افغانان چې په نورو هیوادو کې راټولېږي د خپل هیواد ته راولي ټول تمرونه دي خاینان فاسدین افغان وژونکي د ګوتو په شمار دي هغو ته دې محکمه جوړه کړي زموږ حکومت به هم قوي شي او د افغانانو ستونزې به هر شي ګاونډیان به هم نور لاسوهنې نشي کولی ډېره زیاته مننه کوم احمد علي صاحب د اسلامي امارت د سرحدونو او قبایلو چارو وزارت مهین ویلي وو چې شپېته سلنه ستونزې موږ د ګاونډ هیوادونو سره د تعامل له لارې حل کړي دي او هڅه کوو نورې ستونزې هم د تعامل او د خبرو اترو له لارې حل شي ستونزې د حل کېدو وړ دي یا که نه هم پنجده او سیستان تر اټکه پورې باید خبره ونیول شي ممکن ستونزې حل شي ښه ګورئ موږ خو د ستونزو حل ته ژمن یو او باید ستونزې حل شي خو دا چې سیستان نیسو یا نورې سیمې نیسو اولا باید اساسا مسله دا ده چې باید د قوې موازنه رامنځته کړو مونږ فلحال په داسې وضعیت کې یو چې مونږ تعاملاتو ته ضرورت لرو مونږ ګورئ مونږ باید ځینې سیاستونه وایي چې د مونږ لارې دروي تورخم کې مونږ باید دوی سره تعامل بند کړو ځکه مونږ منځنۍ اسیا هیوادونه لرو له غیر لارې د تجارتي موارد کېږي خو مونږ او داسې وضعیت کې یو چې د دې امکان د مونږ روسانو سره جنجال راسي هغه لاره بنده کړي مونږ داسې یو حالت د اوس په افغانستان کې د حکومت چې هغوی کوشش کوي چې له ټولو اړخونو سره روابط وساتي که چیرې پاکستان بندېږي منځنۍ آسیا ایران سره بل سره یعنی مونږ په اسانه نه غواړو چې کوم هیواد سره د اړیکې بندې کړو یا د تجارتي اړیکې بندې کړو یا د بالمقابل داسې یو عمل ترسره کړو چې دوامدار واوسیږي تر څو مونږ ته ستونزې پیدا شي ځکه چې د دغه اساس باندې باید مونږ اول له همسایګانو سره د قوې موازنه پیدا کړو د قوې موازنه هغه وخت کې پیدا کېږي چې اولا مونږ د نړۍ سره فراخ تعاملات
ولرو ټول نړۍ سره په رسمیت باندې او پیژندل سو سفارتونه راځي په افغانستان کې خلاصي دي مونږ سفارتونه په نورو هیوادونو کې که څه هم تعامل لرو خدا باید فراخه کچه باندې تعامل یو رسمي حکومت سره سی څوک تعاملات کوي یعنی رسمي حکومتونه چې کوم تعاملات لري دا تعاملات په هغه کچه باندې وي کله چې په هغه کچه کې تعاملات مونږ لرل او انسایګانو سره مونږ قوی موازنه برابر کړه بیا په هغه وخت کې کولی شو چې مونږ متقابل عمل هم ترسره کړو که چیرې هغه لاره بندوي مونږ ورته دا د بند دي ځکه چې مونږ بیا نورې لارې لرو چې د هغې په اساس باندې مونږ تجارتونه وکړو کوم هېواد کې ډیپلوماتیک روابط نه مخکې وړي او نه ساري له مونږ سره نو کولی شي هغه ډیپلوماتیک روابط به بند کړي ځکه مونږ ټولې نړۍ سره تعاملات لرو خو په فعلي حالت کې حالت همدغه ده چې همدغه جغرافیه چې فیلحال دي مونږ کنټرول کړه مونږ پرې حاکم یو د همدغه جغرافیې ته تعاملات فراخه کړو تجارت فراخه کړو سیستم فراخه کړو کله چې دا وکړو هغه نور موارد چې مونږ سره دي دا خو د مونږ په افکارو کې ستا د افغانان دا مسئله نه پرېږدي نه د ډیورنډ کرښه پرېږدي نه نورې سیمې چا پرېږدي یو انچ هم چاته افغان نه پرېږدي او دا د افغانانو اصول دي چې هغوی چا د خپله جغرافیه نه پرېږدي او پرې به هم نږدي خو وخت دې نه ده چې اوس مونږ پر هغو مسایلو باندې ونښلېږو یعنی هغه لویو مسایلو ته لاس کړو په هغې کې ځان ښکیل کړو ځکه چې مشکلات ډېر دي او باید ځان ته مشکلات پیدا نه کړو مشکلات حل کړو نو ځکه حکومت کوشش کوي چې هیئت وټاکي او له دوی سره د تفاهم او د خبرو له لارې تعاملات حل کړي او ژمنتیا دوی ته وښيي چې راځئ مونږ مشکلات حل کوو مونږ تعاملات حل کوو د دوی په افکارو کې د نورو ځمکو د نیولو بحث نه مطرح کوو په فعل حال کې دا بیا په آینده کې د پوګد محالې کې مونږه باز ځکه چې مونږ دلته باید حاکمیت ټیم کو قائم کو نو دغه مسائل د چې شیخ صاحب حبیب الله هم دغه آیت ټاکلای تعاملات تجمن یو او ان شاء الله چې په دغه حق باندې یو څه پرمختګ مو شي هغه ډیر په تجارتي نگاه باندې هم تاسې که بحث هم سره راټول کو ستراتیژیک عمقونه هغه څه چې د به سباته ټکی د دینو هیوادونو لخوا دي دف اته څه کول پکار دي ګوري اوس د ستراتیژیک عمق باس کوم مطرح کوي یو نظامی ستراتیژیک عمقونه دي چې خلک دي ځان لپاره ټاکي یو سیاسي ستراتیژیک عمق ده اوس کله چې مونږ وایو چې په افغانستان کې د پاکستان د ستراتیژیک عمق باز ده په افغانستان کې د پاکستان د ستراتیژیک عمق داس یو هیواد داس یو حکومت رامنځته کول دي چې غوی له هند سره روابطونه لري د هغوی بهرنۍ پالیسي تر ډېره د په لاس کې اوسیږي بهرنۍ پالیسي یې دی په مخ باندې بوزي نو اوس له هند سره روابط دي تاسې همیشه وګورئ که کله د هند سره د مونږ د روابطو بحث مطرح کیږي دوی د فشار ټکی کاروي د فشار د ټکو بحث مطرح کوي یا لاره بندي یا هغه مسایل کوي ځکه چې دوی نه غواړي چې مونږ له هند سره روابط فراخه کړو که چیرې هند په افغانستان کې ډیپلوماتیک فعالیت فراخوي ډیپلوماتیک فعالیت زیاتیږي دوی د افغانستان له جغرافیې منځنۍ اسیا هیوادونو ته ځان رسوي چې بیا په هغه صورت کې کولی شي پاکستان په درې نقطو کې ګیر کړي چې هم به د افغانستان جغرافیه هم به د منځنۍ اسیا جغرافیه او هم به ختیځ د هندوستاني چې له دوی سره هم سرحده ده په هغه جګه به پاکستان باندې له درې نقطو فشار واردولی شي نو ځکه دوی ډېر دا کوشش کوي چې افغانستان کې داسې یو حکومت وي چې هند ته د نږدې نه وي او همدارنګه بهرنۍ پالیسي د دوی په لاس کې دوی دا ستراتیژي خومونه خو په دغسې شرایطو کې په دغسې حکومت کې چې اوس حاکم ده دوی نشي رسېدلی دغو اهدافو ته او کرار کرار به دوی هم دا درک کوي چې دغه سیاست چې مونږ مخکې په مخ باندې وړو دغه ستراتیژیک عمق په افغانستان کې تعریف کړی وو دا کارآمد نه وو او مونږ ته کار نه ورکوي که په چیرې په دې مواردو باندې ډېر فوکس کوو نور مسایل د مونږ نه پاتې کیږي او د مونږ لپاره ستونزې پیدا کیږي او بیا ټینګار کوم چې دغه قیمتونه هغه وخت کې ورکول کېدای شي چې کله مونږ د قوې موازنه پیدا کړو فراخ له نړۍ سره تعاملات ولرو او تعاملات هم زیات اوسي ډېره زیاته مننه کوم اندر صاحب شپږ هیوادونه د افغانستان سره یو پر فرضي کرښه او پنځه هیوادونه پوله لري فکر کوي د ستونزو د حل لپاره ممکنه ده په اوسنی نږدې وخت کې لکه څنګه چې مخکې ویلې دغه زموږ شپږ واړه ګاونډیان ډېر خوبونه لیدلي وو دوی رږدې شوي وو چې لاسوهنې وکړي اوس یې هغه وروستۍ هلې ځلې دي چې غواړي افغانستان او د افغانستان اسلامي امارت همداسې د افغانستان خلک په نړیواله کچه بدنام کړي په نړۍ سترګې لري او هغوی ویني په افغانستان کې دا شان چې دوی وایي نشته لکه ترهګر مخدره مواد هر څه دې په ضد باندې کلکه مبارزه روانه ده نو زه باور لرم چې دوی به په خپلو تیرو پالیسیو کې ډېر ژر بدلون راولي ځکه درې کاله کېږي چې دا نارې سورې دا دروغجنو اوازو یې هېڅ ځای ونه نیو ډېر لیونتوبونه یې په نړیواله کچه پسې جوړ کړي د پاکستان حاکمانو د ایرانو همداسې د تاجکستانو نورو وکړل هس ګټه ونه کړله او د افغانستان دایمي سول او امنیت له
حتی افغانانو دوی ته ډېر زیات ګټور تمامېدای شي. موږ په داسې یو ترانزیتي لاره کې پراته یو چې که چېرې دلته ثبات نه وي، امنیت نه وي، او دوی له موږ سره همکار نه اوسېږي، ښې سیاسي او ډیپلوماتیکي اقتصادي اړیکې نه لري، د دې اقتصادونو ته ډېره ضربه واردېږي. همدا اوس د واخان سلو لارې ده، همدا اوس دغه د افغانستان ترانزیتي لاره د مرکزي آسیا او د جنوبي آسیا ترمنځ ده. دا د دغو هېوادو لپاره سرحد د اقتصاد کېدلی شي. نو دوی باید که تغییر نه وي راوستی، هم باید تغییر راولي، او دا اړه لري زموږ په متوازن سیاست پورې هم چې موږ ډیپلوماتیک څرګندونې وکړو، همداسې له دوی سره متوازن سیاست په مرګوزو او په نړیواله کچه دوستان پیدا کړو، په ملګرو ملتونو کې خپل استازی ولرو، تر څو د افغانانو او د افغانستان د اسلامي امارت غږ په رښتینې توګه واورېدل شي. اوس خو دوی پخواني کانالونه لري، دغه ګاونډي هېوادونه بدون له چین نه که موږ وګورو دغه ټول ځانته باداران لري، القبه ګوشه غلامان دي، القبه ګوشه چې دا ټول عمر دوی پروژې اخیستې دي، غواړي چې زموږ په هېواد کې عملي کړي. دوی خپله هېڅ هم نه دي، افغانان سره دوی باداران جنګېدلي دي، مات شوي، دلته هم راسمنولي په دې پاکه خاوره کې. دوی نشي کولای. زموږ لپاره یو موټی والی اتحاد پکار ده، او ښه دولت پکار ده، داسې حکومت چې هر برخې جوړې وي، تر څو له دوی سره خپل اقتصادي، تجارتي، سیاسي، ډیپلوماتیک اړیکې په ښه توګه مخکې بوزو. له ایران څخه زموږ مهاجر راستانه شي، له پاکستان څخه راستانه شي، له تاجکستان څخه راستانه شي. دوی ته باید موږ هم شرایط اماده کړو، او دوی هم په جبر سره ونه باسي، ځکه چې زموږ لاس د دوی لاندې بند ده. موږ چې دوی سره یوه لارۍ موټرې مدرو، د موادو زموږ په مهاجرو باندې فشار راوړي، او یا هم هغه مهاجر موږ ته جګوي غونډې نیسي، د خپلو خلکو د جغرافیې د ځمکنۍ بشپړتیا په ضد څرګندونو ته هڅوي. ډېره زیاته مننه کوم ښاغلی اندر صاحب، ښاغلی احمد زی صاحب، نړۍ مننه چې زموږ سره هم په بحث کې ګډون وکړل، او تاسو عزتمندو لیدونکو څخه هم نړۍ مننه کوو. دا پات افغانستان په هیله.